د وژل شوي افغان پیر خواجه ظریف د مې نه شتمنۍ او مرګ په اړه تازه جزئیات خپاره شول. ویډیو تر پایه وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د هندوستان ځینو رسنیو په دغه هیواد کې د وژل شوي افغان پیر خواجه ظریف د ژوند او مرګ په اړه ځینې راپورونه او جزئیات خپاره کړي دي. د دغو رسنیو په حواله نوموړی د دانیل په نوم له یوې ارجنټاینۍ نجلۍ سره د ټولنیزو رسنیو له لارې ملګری شوی او هند ته له نوموړي سره د واده لپاره راغلی و. د سرچینې د معلوماتو له مخې دغه افغان پیر په 2010 کې د پاکستان او ایران له لارې هندوستان ته ورسید او یاد نجلۍ سره یې واده وکړ. دغه واده چې له صوفیزم سره د ارجنټاینۍ نجلۍ د مینې په اساس شوی و، ژر تر 15 میاشتو یې ډیر دوام ونه کړ. ویل شوی چې یاد انجلۍ خپل سفارت ته له شکایت وروسته بیرته خپل هیواد ته ستنه شوې، خو د افغان پیر په اړه یې په محکمه کې کوم شکایت نه دی ثبت کړی. هندي رسنیو په دې برخه کې نور ډیر جزئیات نه دي ورکړي، خو ویلي دي چې په دې اړه کرناتکا ورځپاڼې په 2013 کال کې مفصل راپور خپور کړی دی. د پیر د ارجنټاینۍ معشوقې په اړه ویل شوي چې له بیلتونه یې د مرګ تر مودې او اوسه پورې په هندوستان کې نه و. افغان پیر بیا په کرناتکا ښار کې له څو میاشتني ژوند څخه وروسته د مهاراشتا ناسک ښار ته تللی او تر مرګه همهلته و. نوموړی په 2010 کې یو یوټیوب چینل رامنځته کړ چې څه باندې 200,000 څارونکي او فالوورز یې لرل. د دې تر څنګ د هغه فیسبوک تر 500 او انستاګرام یې تر 100,000 زیات فالوورز لرل. د نوموړي په یوټیوب چینل کې خپرو شوو ویډیوګانو تر 6 میلیونه ډیر کتونکي لرل. وژل شوی افغان پیر خواجه ظریف په دې تورن شوی چې د ځان په اړه د هندي سینما د یو شمیر مشهورو سیرو لکه شاروخان، سلمان خان او نورو خبرې جال کړي او د شهرت موندلو لپاره پر خپلو ټولنیزو رسنیو خپرې کړي وي. خواجه ظریف د شتمنۍ په اړه ویل کېږي چې د مرګ پر وخت یې تر 35 میلیونه پورې هندي پیسې لرلې. همداشان یې په هندوستان کې تر 15 هکتاره پورې ځمکه هم لرله. هندي رسنیو ویلي چې نوموړي د مهاجرت له کبله په خپل نوم شتمنۍ او جایدادونه ثبت کړي نه دي، خو دا هر څه یې د کورنۍ د غړو یا ملګرو په نومونو یې ثبت کړي دي. د دغه افغان پیر د اقتصادي لاسته راوړنو اصلي سرچینه هم د نوموړي یوټیوب چینل ګڼل کېږي. د هندوستان پولیس باور لري چې د نوموړي د وژل کېدو اصلي انګیزه به مالي مسایل وي، خو نهایي قضاوت یې د څېړنو له بشپړېدو سره اړوند ګڼلی. د دوی د معلوماتو له مخې د هغه په وژلو کې د موټر چلوونکي په ګډون یې 15 تنه تورن دي او له دې ډلې یو تن یې نیول شوی دی. ویل شوی چې د نوموړي د وژل کېدو پر وخت یوه افغانه میرمن او یو بل څوک هم د پیښې په ځای کې موجود و. ویل کېږي چې دغه افغان پیر د هندوستان د تابعیت د ترلاسه کولو او په خپل نوم د خپلو شتمنیو د ثبت هیله لرله. د طالبانو حکومت تر اوسه نه یوازې په دې اړه بلکې ډیرو نورو ورته پیښو په اړه چې له هیواده بهر د افغانانو اړوند دي لږ تر لږه غبرګون او خواشیني نه څرګندوي.